سالو شروع راستر کا بسر گروالی تاریخ تیر 13/4/2021 و بعد آخر خطاکی دی و خطاکی اون ارال ما بس یوٹیوب چینل دی سسکرائب کے ویدر سا و دا نن خطاکی او گیم دا تو پابو پدیر شنیم کلو پشپیتا کلو پیوز سلشنیم گجور آلے کوئی کام سا پتر آلا گجور تا گدوان دی پورے ہم دی خورای دی خورای ٹول سامان نو گلے رکھ لے سرنگے شی ٹک ٹاک کے مزے کے وایا کنا مزو کی مالا بس گرونشتا کنشتا ہا گرونشتا کنشتا گرونے نشتا رے ماما بس جرا اورانے دے چ بس کمرے سر مال لا دی مگر سر بس حضور پہ گرا سوستا بازار دے کنا شپ پوٹنگ گڑ دی زبردست پوٹنگ گڑ دی مثلا دوره ده پسو دی ماما ارزانی شوا لبستیک شده دیم ارزانی شوا ها یعنو بوره شرط خیر سروجشتا که نه بس دیره میره بانی ده دا لیمبو ده دا درک ده پتر روپے کلو ہاں ٹماٹر اویا نے کہیں نا یا کہے ستا ولے ارزانی نہ ارزانی کھانا کنا گرانی کھانا دا بابا کھانا دا گرانی سے کہ چھ گرانی پیسے غریباں سے پوری اخری کنا روزا کلا شوا روزا کا خیر سبا انشاءاللہ نن نہ پات شوا دا
دا مالټو په سفيري سيزن دې رمضان ته پاره نن سبا خو به دا هم ختلې وي ځکه چې قیمت یو ختو اتیا روپۍ درځنه شوه باسته نو وخت تیریږي که نه اوس دا بس په ختمېدو دي جوړې دا چې کوم سټاکنګ جمع دی هغه مال تیریږي بس دا مینهوالو ته ورکوو صرف د پابیا او د بازار وعلیکم السلام مشر څنګه خیر بده غواړو نور ٹھیک ٹھاک تمام ارزان او بازار چې کومه د خاص کړې مینوال مسافر په بیا بازار کې نه خپل ته څه زیات نه هغه د واجب ده تمران نشم چتاوال دام د بوټونو سره ښه دوکان د پوسټونو د دا سندلو منډلو د پاره سکروجي کوي نو غتلل شه ورته ځکه په بیا اوس بازار کې هم خو دلته ښه دی زیات وي نو هغې د جانبه ده ریکارډنګ نه شم دا د مجید دوکان دی دوکان دی ډاکو که نه دا مې او دا چې کوم دی دا د وجید دوکان هم دی دې کې چې کوم دی دا سامان هم دی چې کوم شکل نه شي پوره ما کیمره دومره لیا نه ده چې کیمره پسې ده توام په دې هغه کې درته زه کیم په دې خفګان ما نه مز وضاحت کړی دا د موږ زوړ ملګری دی پوه شو د 1998 نه وجید چې تقریبا خیر سه 24-25 سال وشو په دې شیخ بابا دوکان کې تا شهید ور دی او ښه ریټ یې دی او ښه هغه یې دی دوکان په دې کې د څوک مینهوال لاسي نه دی وجید دوکان نوم اخلی دلته به تاسو ته ښه ډسکاونټ کیږي دا زموږ د سرپراز ملګري دوکان دی چې کوم مو مخکې امیر سینټر کا اوس دې جوړو اوس امیر صاحب شوی دی هلکه اوس رنګې شې جامې جوړې نه وي راغلي د اخترو دپاره بالکل نور خپله څنګه طبیعتونه ښه دي بس نن مې د بازارګۍ نه شروع کړې ما د مینهوال د پروګرام مسافرو ته د سپیشل سلام د سرپراز د طرفه دام جوړې راغلي دي ښې زبردست دی او فینسي جوړې دي پوهشوې سونه نه پاکستان دي سونه نیدرلاند هم دي هغه چې څوک دي جوړو شوقیان وي روژه هم روانه ده بس ښه پوهېږي نه ګوري او دا نه وي ریسونه نور هم راغلي چې کوم تاسو ګوره لکه ګورې لکه فینسي ښایسته لکه شګو دی بل چې کوم دی یو بل د پاسه دي وریټونه یې ښه هم دي او چې کوم ملګري مینهوال وي بس دا ماشاءالله ډریسونه ډېر راغلي دي دا هم پینسي جوړې راغلي دي پوه شو چې څوک مینهوال وي نورالام مارکیټ کې دی دوکان نمبر پادشاهم نمبر نه دی لکه پواد اینڈ شکیل لاتاوس په دې کلی دی او ښه جوړې دي او چې هلکه دا بوډۍ ته دی پکې بازاري سر ولې اچولې ویښته بس دا بس دا ملګري دي ټول ملګري دي جوړې ډېرې ښایسته پینسي راوړي دي د اختر شپېرې دي هم دي روژه هم ده روژه خو یا نن ما خو بس ماشاءالله نو خو چې څه بیا ته بوي او که نه بوي دا د موږ ډېر ښه ملګري د ممات صاحب دی او بس چې هغې دوکان او پوه شو بس الله دې وبخښي او بس هغې بیا پکې اوس ناسته نن سبا آی کې او بس چا جوړې لګي نارینه هغه دپاره دا دوکان دی هله ممات محوم بیا پکې بالکل زه خوا قلم زه خوا قلم بالکل بس شکر الحمدللہ بس شی جوړه راغلی چې څوک خو ګوره غاب شپ رسای دی ازنه دنه ز ګوره خلم دی ماشاءالله درې دوکانونه دی ټول نه ځا خلم خپل رپیګه په دوکان کې ودره وې ریجه ته اوره کې رپیګه السلام علیکم السلام علیکم او بس ماشاءالله نیمې دې سونه راغلی دی وختر ته په نور دی راړي خو بده چل چې مخ روجا روانې او پاګه کې لیکري چې لاک ډاون د خلک ماسک لګي چې وګورو یو ماسک نه وی کار زه پوه شو به ماسک ټول ګرځي نه بس رپیګه
سه مینوالو ته سلام دا اواز دا رسته مزاخيري د ته دا فاينل درکو چې په بیا بازار چې کوم ماو هم یو کو اواز ماشاءالله بعد اوسه او چې کوم دلار ور پښتانه ما